جنرال محمد خان زوی اسد لال خان زموږ سره موجود دی. راځي دا غی نورو د غی د خپل کورنۍ حواله سره تاریخی پس منظر. اسد خان تاسو د خپل کورنۍ د خپل مشرانو حواله سره او د خپل د لال قلعه چې کوم تاسو کور دی لال قلعه په نوم باندې او دا حجره ده او دا یو تاریخی ځای دی دې حواله سره تاسو موږ ته لږ معلومات راکړي. جی اسد خان. بسم الله الرحمن الرحیم. خالد اقبال خان اور حیات خان تاسو ډیره مهرباني تاسو ډیره مننه چې تاسو د دې نمبر کې تاسو تکلیف کړی وو. زه په دې ډیر خوشاله یم چې تاسو د تاریخ سره ډیر شو وخت دی او د ملکن ټی وی هم ډیر زیات شکر گزار یم چې ملکن ټی وی چې دې نو پخوانی او زړو هیسټری لا تاریخ له شدي اهمیت ورکي. تاسو چې څنګه خبر وکړه د هیسټری په باره کې چیرې زنګ د کورنۍ خو هیسټری تاسو کتریم دا او بل روشن خان باغی کتاب هم لیکلی دی او زنګ ملکن ایجنسی چې سونه دی د ترګی خانان کو والی کد اسخا کوټ والی کد لډن کد پټخیلی کد ډیری جولګرام او عثمان خیل او زنګ تانی خپل خانان او د پلی دا ټول ډیر عزتمن او ډیر چې دین او یو قدردان خلق دی کو داغي غریب خلق هم ګوري نو هغه ډیر زیات چې دین او ډیر زیات استقامت والا خلق دی او بل ټول درانه خلق دی کاغه غریب دی کاغه پښتانه دی بل زنګ تعلق د ټول خانانو سره زنګ مشر نک ډر نک چې دینو ډیر خ تعلق د ټول ملکن جنسي د خانانو سره او د ملکانانو سره ډیر خ تعلق د ملکن جنسي او ټول زنګ سره یو زنګ د کورنۍ سره د خانمادر سي په مشرۍ کې چې دی د ټول راغونډوم او دا غي وجه دا و چې په دې باندې انګریز پولیټیکل ایجنټ یو لیټر هم لیکلی و چې عنایت الله خان آف تانا از ون آف دا لیډنګ مین ان سوات ان تانا یا ملکنه ان سوات او روشن خان هم تاسو جی خالد اقبال خان ولستو چې کومه خبرې هغه کړې دي په خپل کتاب کې او زنګ په دغه شان دی بیا په دې ملکن ډیویژن کې چې دی نو ټول نه زیات ښه تعلق چې و نو د نواب صاحب دیر سره د میتر چترال او د دې سوات چې کوم اصلي نور خانانو لکه د درمی خان چې و د دې افضل خان دی نیکه او د دې بیرکوټ او د دې منګوري د دې سوات نور خانانو د دې سره پخوانه تعلق و دو په جمع باندې چې دی نو خان بادر صاحب چې دی نو د خپل علاقې یو مشر ګڼلی و او چې په دې وطن ملکن ډیویژن کې به سجسي مسلې پخوا راتلې د انګریز د دور نه مخکې نو هغه به دې ته تاڼې ته به راتلې حل کېدل او د دې نوم چونکې ما چې کوم اورېدلی دي د مشرانو نه دې نوم هم دغې وجه باندې شو چې دا یو د فیصلې ځای و او بل د دې تاریخ جی ډېر لوی تاریخ دی. زه که د خان بادر صاحب پلار وګورې آصف خان او د آصف خان پلار وګورې چې دی نو هغه د دوران خان او د دوران خان پلار وګورې نو دا ټول چې دی نو زنګ نکانه ده او دلته چې دی نو زنګ سره یو زنګ د کور نه یو کیلومیټر کې زنګ یو خپل قبرستان دی هغه قبرستان دنګ د خانان او د خانخیلو قبرستان دی په هغې کې د خان بادر صاحب دی خپل ځای دی د بادی خیلو د خانانو نو په هغې کې هغه ټول قبرونه چې دی موجود دی. بیا چې کوم وخت سره چې دی نو خان بادر صاحب دلته په هغه ورځو کې بیا چې دی نو تاسو به لاندې تصویران به کتلي به تاسو ته وښیمه بیا د هغې خان بادر صاحب امپورټنس یا د هغه چې دی نو هغه امپورټنس دونه زیات و د هغه چې د انګلینډ چې کوم پرنس و بیا باچا هم شو کینګ ایډورډ دی ایټ هغه راغلی و او هغه چې دی نو د خان بادر صاحب سره دلته یو زما خیال دی څه روټی و کوچې و هغه کړي و او پولیټیکل ایجن ډین چې و نو زما خیال دی د هغه ورځو کو زه پوره شور نه یم چې کوم یو پی یو نو هغه چې دی نو خان بادر صاحب ته ریکویسټ کړی و راغلی و بیا ول زما خیال دی خان بادر صاحب څو تحفه مو فوم د ګډانو وچیلو تحفه ول مو ورکړي و بیا جی دلته د دې نه علاوه روسکی پل گورنر کو چا تاسو اسلامي کالج کې سبق ویلی خان اقبال خان نو روسکی پل گورنر هم راغلی و زنګ زیته او د خان مدر صاحب سره تاسو نوم ولیدل او د هغې نه علاوه چې دی نو ایچ ایس ان سر ایچ ایس ان چې و ایچ ایس ان کالج چې چا په نوم دی په لاهور کې هغه هم زنګ دې ته تشریف راوړی و خان مدر صاحب دې ته محبوب الله خان زیته او د هغې نه علاوه چې بیا جی په دې را روان وخت کې چې سونه دی نو دلته زنګ دې کورنۍ ته نو سکندر مرزا چې کوم پرزیډنټ و جی د هغې نه پس ایوب خان
تصویرونه به تاسو کتلي ایوب خان هم راغلی و ورسره نوابزاده ولی خان کوکی خیل ناست دی او څنګه نیکه دی حبیب الله خان د ایوب خان نه علاوه چې دی نو بیا سیاست دا هغه چې رخ چې دی نو هغه بیا چینج شو او بیا د بټو صاحب یو دور راغی او د بټو صاحب دور چې کله راغی نو په اورو کې څنګه نیکه چې دی نو حبیب الله خان هغه وفات شو نو څنګه پلار دلی او دار څنګه تونه چې کورنۍ د دې په یو غمګینه ماحول کې وو او یو خفګان کې نو په دغه دوران کې بیا چې دی نو حیات خان د خدای وبخي حیات خان شیرپا او شهید هغه څنګه د پلار سره ډیر زیات تعلق او څنګه د کورنۍ سره تعلق او ذاتی تعلق د پټې نه علاوه او نو دغه حیات خان په وجه باندې چې دی نو بیا د ما خیال کیږي چې بیا لال محمد خان په پیپلس پارټۍ کې شامل شو په پینډۍ کې او بټو صاحب سره چې دی نو ملاقات وکړو او بیا د بټو صاحب د ملاقات نه پس چې دی نو د لال خان او د بټو صاحب دونه ښه تعلق جوړ شو کله چې لال خان الیکشن په 77 کې کوچ 71 کې 77 کې بدلې او بیا اپوزیشن هم ډېر زیات جوړ و بټو صاحب ته نو په هغې په یوس کې چې دی نو بیا بټو صاحب خپلې مینې خوولو دپاره چې دی نو لال محمد خان چې دی سینیټر هم کو چې لال محمد خان یو جیپ هم ورکړو په هغه ورځو کې د 1976-77 ماډل لینډ کروزر جیپ و په هغه ورځو کې څنګه نیکلی ورکړی و بیا چې دی نو هغه تعلق دونه هده پورې رسېدو چې د بټو صاحب هغه تعلق دونه شو چې هغه د نن ورځې پورې هغه تعلق چې دی نو د بټو خاندان سره څنګه دی او په هغې سلسله کې چې دی نو بیا بی سره یو ښه تعلق و بېنظیر بټو شهید سره بیا د هغې نه پس زرداری صاحب ډېر مشکور و هغه هم بیا راغی لال خان له په دغې نظر او په دغې پہچان باندې او د زرداری صاحب سره یو ښه تعلق دی او ښه عزت را کړی دی او ښه عزت موږ ور هم ورکوو او تم هم کوو د بل نه چې یاره عزت ورکوو نو عزت به راکوي نو دا خو زنګ د هسټری متعلق خبرې دي او چې کوم خالد خان د سیاست خبره ده نو اوس خو جیسے وقراغ چې سړی سویلی نشي چې مخکې سو جوړیږي کنه اونګه چې کوم خدمات دلته کړی دي نو خدمتونه څنګه دلته دی قوم کړی دي لکه کو د 1902 راوالی د 1911 پورې نو په هغه ورځو کې چې کله انګریزانو اسکولونه جوړول دلته خو د خان مدرسې پر ریکوست چې جوړ کړی وو کنه جی په 1902 کې په 1911 کې او په 1935 کې خونګه زما خیال دی هسپتال د تانی د هسپتال دی د ځمکه چې هم دی نو لال خان کورنۍ ورکړې ده څنګه د بازی خیلو ځمکه وه بیا په 1962 کې پر یو ریکوست په شکل باندې کله څنګه په نیکه چې وو حبیب الله خان نو هغه د دې ټولو خانانو متفق کړل او کېنولو د هغې دپاره چې دی نو یو ځمکه چې دی نو تقریبا څو نجری به ده زما نه یم خبر چې څو نجری به ده ډېره لویه ځمکه ده د تانه ډیګري کالج دپاره وقف کړه او یو روپۍ چې دی نو د هغې نه چې د چا وانهخیسته نو څنګه خو دغه خدمات بیا چې را روان نوي خدمات ګوري نو یاره جی خالد اقبال خان ستاسو د دې وطن خلک د حیات هم د دې وطن سړی دی دلته د ګیس یو غټ پرابلم و او هر سړی د ګیس ډیمانډ و هغه ګیس څنګه کور په کور چې دی په ملکن ایجنسۍ کې په ثابت ملکن ایجنسۍ کې ان 35 کې به زما خیال د 25% علاقه به پاتې شوي نور چې دی نو غونډه چې دی نو په ګیس نه مستفید کړي ده بیا د هغې د پاسپورټ دفتر یو مشکلات و خلک به تلو سوات ته سیدو ته هغه مثلا په سیدو هغه مثلا په ملک وکړه په بټخیله کې موته جوړ کو بیا ګریټ سټیشن جی سو په هغه ورځو کې 3.42 ارب روپۍ وي که سوي دا لال محمد خان د پرزیډنټ نو د پرایم منسټر نه غوښتې وي او موږ ته ګریټ سټیشن چې دی نو په تاڼه کې پنل روډ باندې وکړو دا خدمات دي کنه جی ښه بیا تاسو جی ایکسپریس وی وګورئ جی 16 ارب روپۍ ولونګ ورکړي وي 16 ارب روپۍ په 2011-12 کې ایکسپریس وی چې ده کنه چې ایکسپریس وی چې ده هغې باندې موږ افتتام کړي وه هغه ورځو کې چې کوم څنګه دلته ډي سي صاحب او کمانډانټ هغه د ارشد خان هغه هم د دې خبرې ګوا دی ارشد خان چې دی نن سبا د مقد سیکرټري دی هغه هم د دې خبرې ګوا دی چې دی هغه د دې خبرې ګوا دی چې موږ دا کله منظوره کړې وه او بیا د هغې ایکسپریس وی باندې بیا چې دی نو بیا پرویز خټک ولګېدو دوباره افتتاح وکړه په هغې باندې سلیم صافي صاحب هم یو هغه راغلی و بیان هم راغلی او یو آرټیکل هم راغلی و چې دی نو پیپلس پارټۍ په 16 ارب روپۍ جوړول او پی ټی آی والی اوس په 35 ارب روپۍ جوړی نو خالد خان دا هغه خدمات دي او لګیا یو نور به هم کوو انشاءالله که خدای موقع راکړه او الله پاک چې دی نو موږ غواړو چې
او د سیاست کوم کونو امیشنګ په کتابان کړي دي کوزنګ والی سیب دی او هغه دی عزت غټلې دي او د پیسو تاوانون کړي دوی عزت هم پکې غټه کړي دا او دغه وجه دا ده چې نن ګورینو ټول خلکو د وخت سره بدل شوی دي هر سړی خپل پارٹی بدل کړي دا او اونګ چې کم دین د اوسه پورې د پیپلز پارټی سره خپل جو تعلق ساتلې دي بټو سی براغلی ودلته لال محمد خان له دوه جلسې بل محمد خان نه کړي وي یو چې ګدره کې یو په ګراسي ګراوند کې نو او دلته چې سونه پولیټیکل پخوانی پخوای به ورته دغه ډله پر وین غم یو سیاست او اوس د نوې سیاست دی چې 2013 الیکشن کې د پیپلز پارټی د ناکامۍ په دې تحصیل کې په قومي سیټ باندې اصل دا وجوه هم دغه اختلافات او کارکونانو مایوسی وه نو آئنده د دې صورتحال د بچ کېدو دپاره او دوباره لکه د قومي سیټ او صوبایي سیټ باندې کامیابۍ دپاره تاسو څه هلې ځلې کوئ او وایا ستاسو چونکې د پیپلز پارټی یو هم حیثیت دی او یو خپل دغه حاصل دی تاسو ته رائے ته یو احترام او دغه په نظر کتلې کیږي نو کارکنانو سره روابط په سلسله کې ستاسو څه منډی تړي روانې دي مو جی خالد خان تاسو ته مخکې دینه مخکې ووي چې موږ لګیو پوره کوشش کوو چې په خپل مرګرو چې څنګه کم خفګانونه یا څه شوي دي نو هغه رضا کولو کوشش هم کوو په خپل مرګرو باندې موږ ګرځو او هغه مرګرو باندې موږ ګرځو چې هغه په دې پارټۍ باندې چې دی نو داغو په اینه دا پارټي جوړه شوې ده او داغو په دې پارټۍ کې چې دی نو چې حیثیتونه دي او داغو د وجنه د پیپلز پارټي دلته چې دی نو چوت شوې ده موږ کوشش کوو چې هغه مرګري هم په خپل اعتماد کې وارو خب او خفګانونه دونه دیم نه ډېر معمولي خفګانونه دي خو خبره صرف دا ده چې هغه تیر شوی الیکشن تاسو ووایه د 2013 نو هغه خو زه تاسو دا یو خبره ویلې شم چې زما خپل ګمان دا دی چې هغه په اونګه باندې په زور هم بدلې شوی دی هغه ته ټول نواز شریف عمران خان ته په خپله باندې چې دا د آر او الیکشن وو ٹھیک شو جی نو چې په پنجاب کې د آر او الیکشن نو په کی پی کی کې به د آر او الیکشن نو کنه جی نو په دې باندې خو چې دی نو اونګه پوی وشي یاره جی دا کم زین چې دی نو 52000 ووټونه چې دی نو دا فرشتو راولېګل او کم نه راولېګل بل جسې فیګرز او جسې کسان په دې ملکن ډیویژن کې ته خبرو کم بل کې په کی پی کی کې جسې کسان داغو امیدوارانو چې په خپل کور کې په خاندان کې چانه پیژندل او غو ایم پی ګان او ایم ان ای ګان شو نو زه خو دغه ویلې شم چې دغه الیکشن دی نو پونګ باندې په زور بیلل شوی دی او چې څنګه عمران خان په خپله باندې چې دا د آر او الیکشن وو نو زموږ چې دا د آر او الیکشن وو حکومت څنګه سره درشتانو او دا پیڼې به کوشش دا کوو اونګه به یو کیږو ان شاء الله ټول به یو کیږو دا خیره سره څه داسې غټې خبرې پکې نشته او دا پیڼې به خپل ورکران او خپل چې کوم مشران دي اونګه به دا الیکشن دا به دا پیڼې به څنګه څوک دا الیکشن چې دین په بډکې نه پټۍ به رانه نه نه به رانه په زور اخستی ډېره مهرباني اسد خان تاسو موږ له دونه وخرا کو او دا خپل کورنۍ او دا خپل ډرینګ روم تم راوسته او موږ نم ټول ډیټیل معلومات او تاریخي پس منظر تم باندې پوهه کړې تاسو ډېره مننه کتونکو ډېره مهرباني همیشه د ملکن ټي وي سره اوسئ